والماء وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته وعلماء ملته أولي الصدق والصفاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. طول من محبت سر درد پاک ہوئے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على بدر التمام. اللهم صل على نور الظلام. اللهم صل على مفتاح دار السلام. اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام. يا إمام الرسل ويا سندي، أنت باب الله ومعتمدي، وبدنياي وبآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين، وعليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا إمام الأنبياء والمرسلين. انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام. یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، تمہیں جانا، تمہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد کے دنیا سے مسلمان گیا، جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے.
جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا د یوسف حسن بچا لی دلے نو کستا حسن پا دنیا جلوگر نوائے کتندی کے ستا نور نزلے دلو ابراہیم بدنی رانا بہر نوائے وسیلہ بے اللہ تنو پیشا کبخشش لا ستا پزات باور نوائے د جبریل مقام ہچا پیجندے نشو ستا پا در کے کخادم او نو کر نوائے مدینہ با دمر گرانا نو چاہتا کپ کے داستا پشان کے دل بر نوائے مدینہ با دمر گرانا نو چاہتا کپ کے داستا پشان کے دل بر نوائے دکا بے تواف ہمستا لمخ کے گی کتنوائے بیابا دغا سفر نوائے سبحان اللہ او چھ پاس پا عرشے قدم کے خود پکے پاتے سشل چھ پاس پا عرشے قدم کے خود پکے پاتے سشل آ بدبختان دی چھ تر او سے قدم نمانی سبحان اللہ خدائے مگنا بے شک چھ بندہ دے خدائے مگنا بے شک چھ بندہ دے نور کل واڑا صفات دے پریختہ اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد حمد و صلات نباد انتہائی معزز و محترم جناب مولانا شاہد اللہ صاحب زید مجدہ و محترم جناب مولانا محمد خان صاحب او دماغ انتہائی درنو قدردانو پشتنو مسلمانانو ورونو اللہ کریم دی تاسو موږ دغمی فل چې دا ناستای دا حاضری په خپل دربار چې قبول او منظوره کی اللہ کریم دی تاسو موږ گناهو کفاره او ګرځي او اللہ کریم دی تاسو موږ ته رسول الله علیه الصلاۃ والسلام محبت او په ورځ د محشر دی رسول الله علیه الصلاۃ والسلام شفاعت په نصیب کی عزیزانو وخ واقعی ډیر وسو او موږ علاقے خلق د دې پروګرامو عادت اله نه دی او ان شاء الله وخت سره به رنگ رواج او محفل او عادت علاقے چې جوړ سي نو زه کوشش کوم چې څومره ماته مناسبه وشکارا کې د لادې تاسو چورا طاقت وو نو ایغو لمحاتو چې یو چو قیمتي قیمتي ملغرلې د مسلو په صورت چې تاسو مخته بیان کو او تاسو به دا مهرباني کو چې توجه به مکمله راکو او په داسې انداز چې چینو چې دا کومه خبر تاسو ارو چې داسې تاسې پخای چې سبا بل چاته بیان وایس بیا به کدای سي تاسو ذهن جوړلی چې چشای واچیږي او محفوظ بیا کو کنی اس بیا په یو غژوارو په بل لوري به تنه ووځي عزیزان قدر علماء چی دی دا دو قسم دی یو دی علماء ظاہر او بل دی علماء باطن علماء ظاہر چی دی شریعت دی قرآن دی حدیث ظاہر احکام باندے دوی خبری حلال و حرام باندے ہر عالم دی خپل علم مطابق آگاہی لری دی روا دی ناروا مسائل دوتا دی خپل طاقت بشریہ مطابق معلوم وی ظاہر شریعت مطابق دی و فتوہ لکھائی سی و فیصلہ کوائی سی قضا کوائی سی دی تا علماء ظاہر وائی او دا چو کما مرتبہ ندا دا چو وڑو کے مرتبہ ندا دا چو دا سے پسوکن حاصلی جی دی پارا انتہائی زیت محنت ضرورت تا
سفر بکیا استازان خواه توجه شپیار وجه محنتون بکیا دیر کالون بلگوی او بیا با کل زندگی پا دغا علم چه تیروی بلکار طبقوت نوروی پس دا علوم سڑی تا حاصل دایسی. او دوام علماء باطین دی چه آد شریعت ظاهر بانده هم آگا دی او د شریعت باطین د قرآن یو باطین هم دا باطینی مسائل هم دی پچه اسرار او رموز رازونه یو بل دنیا هم دا چیغنه تاسو موږ سترګې ړندې دي موږ ته نشکاری. علماء باطین د شریعت ظاهر باندې هم خبر وی د شریعت اندرون د شریعت ننه کوم مسائل دی اسرار او رموز او حکمتونه دی پیغه باندې هم خبر وی. جامع دی ظاهر او جامع دی باطن وی دوار علوم دو جمع کڑی پسینے چی. علماء ظاهر صرف تر علم ظاهر پورے قدم اخستائی سی علم ظاهر مطابقی و مسالہ بیانوائی سی مختن ستلائے. علماء باطن چکم دی آد ظاهر مطابق ہم قدم اخستائی سی او دی شریعت باطن مطابق ہم قدم اخستائی سی دی دوی پرواز لش پا مختا. نو علماء ظاهر چه چم را دی دا چور لصدی دی اسلام تیری دی دا پنجل سم علا گیا دا دا اختلافاتو نمخ چه دا دی اردو کتابو نمخ چه چه کم دی اسلام اصل عربی و فارسی کتابو ندی او لوی مفتیان و قاضیان ترسلی دی هی غټولو په دې مسلې باندې اتفاق تا دا کومه مسله چې زړه ته بیانو علماء ومن چې اختلاف تا خو دې مسلې باندې علماء ظاهر ټول متفق تي چې کل کائنات چې لاندې درجه نه واخله تر باندې درجه پورې چې څومره با کمال خلق الله کریم پیدا کړی دي کا ظاهری کمالات کا باطنی کمالات کا علمی کمالات کا عملی کمالات کدی صورت والدی او کدی سیرت والدی چ چمرا کمالات دی دنیا چ اللہ پیدا کڑی دی او چمرا با کمال خلق پیدا کڑی دی او چا چاہتا اللہ چمرا کمالات ور کڑی دی دا کل کائنات پا مخلوقات باندے چ کم کمالات تک سلسلی دی دا ٹول کمالات پا گوشی تن باندے سرکار دو عالم علیہ السلام تا اللہ ٹول ور کڑی دی حقا کمالات چپ دنیا ویڑ دی مصطفی جان رحمت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ذات مبارک آٹھول کمالات جمع کردی دا سے کمال پا کائنات چے نستا دا پروی زمین چے نستا پاسمانو چے نستا چا اللہ کریم یو کمال پیدا یو چاہتے وری او حقا کمال بے اللہ تعالی خپل محبوب تنیو یو کمال چیا چاہتا نسی ملاو که دائے آ خدائی دا خدائی درجہ دا ہی چاہتا نسی ملاو که دائے خدائی یو دا خدائی بل نسی که دائے خدائی درجہ نالان دے چمر کمالات اللہ کریم پخپل محبوب تول تمام کردی اور رحمان بابا فیصلہ کردی دا اے عامی سادہ مسلمانا که تو پا قرآن نپیاجه پا حدیثو نپیاجه دمر قدر خوزد قوائه سه چه خدای مگنا بیشک چه بنده ده نور کل وارد صفات دی پاس رسول اللہ علیہ السلام تا خدای نسوی ویلائی خدای دی مجیو دا لا الہ الا اللہ اللہ نیلاو بلچوک دی عبادت لائق نست دا انما الہکم الہ واحد دی تاسو مج رب خدای الہ معبود یو دا قل هو الله احد الله یو دا شریک نلری او خدایی نلان دے چه چمر قمالاتی اللہ کریم پخپل محبوب تمام کردی نو دے پارا چیزو دے علماء و روایات پیش کون نو دے مسئلے چی اختلاف ہم نستا دا نو کا روایات سڑا نکی پیش آجیت نستا خو تسلی دے پارا یو روایت ارس کون شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ چی دی موش پاکستان و ہندوستان بر صغیر پاک و ہند یو داس شخصیت داس محدث داس علم فرسلہ ہے چی دی چی دی وی فرکے دی وی پارٹی اختلاف نستا دا دانه دا چی دا بچو کوئی چی دا ہے د
دی مولی صاحب دو عقیده سړای دا داداس محدث مسلم چې پدو چې دی و عالم دی و مالا اختلاف نستدا شیخ عبدالحق صاحب مدارج النبوت فارسی زبه چې دی رسول الله علیه السلام سیرت او زندگی متعلق دومره لوی کتاب لیکلای دا په سوونو صفحات باندې مدارج النبوت چې دی فرمای هر چی در خزانه قدرت و مرتبه امکان است کمالات متصور است هما او را حاصل است وی دی خدای په خزانو چې چومره کمالات موجود دی او هغه کمالات چې رب پیدا ندی خو ممکن دی کدای سی رب قادر دا پیدا کوای سی دا ټول کمالات مصطفی جان رحمت تعالی ورکړي. یا رسول الله یا رسول الله زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. علماء باطن علماء باطن چې دوی د شریعت ظاهر نه هم خبر دی د شریعت رازو نه هم خبر دی د شریعت باطن نه هم خبر دی هیغه هم په وی مسلې اجماع او اتفاق تا هیڅ اختلاف نسته چومره اولیا دی اغواس و قطاب عبدالان نجبان و قبادی طول اولیاء او علماء باطین چه در شریعت اسرار او رازون خبر دی او باطینی طور بانده در رسول الله علیه صلات و سلام دربار حاضری دو تمیلاو کیجی او باطینی طور بانده دوی حضور سر ملاقاتون کیجی او دوی دی حضور ظاهر علم وارثان هم دی باطین دی سنیکم علوم دی دیغ وارثان هم دی اهم په وی مسلې اتفاق او اجماع لري ټول علماء باطن متفق دي چې نه صرف دومره قدر خبر نه ده چې رسول الله علیه صلوات و سلام ته الله دې کل کائنات کمالات چې خلقو ته جلا جلا ملاو دي د ته په خوشي تن ملاو دي صرف دومره قدر خبر نه ده ټول علماء باطن په دې اتفاق لري ول کل کائنات چې لنبیانو نیرواخ لطر لانده کمالاتو لرون کو خلقو پوره کل کائنات چه چه پنام کمال چاته میلاو دا اول اول الله کریم خپل محبوب تا وردا نور خلقو تا که کمال وردا دی احبل محبوب لمخانه وردا کچاته نبوت میلاو دا دی حضور په خاطر کچاته رسالت میلاو دا دی حضور لمخه کچاته ولایت میلاو دا دی دل لمخه کچاته شجاعت میلاو دا دی دو خاطر کچاته عدالت میلاو دا دو خاطر کچاته سخاوت میلاو دا دو خاطر کچاته سیادت میلاو دا دو خاطر کچاته علوم میلاو دی دو خاطر کچاته حسن میلاو دا دل لمخه کل عالم د محمد پوری پیدا شو محمد د تمام جهان آبا که صورت د محمد نوای پیدا پیدا کړي به خدای نو دا دنیا که نبی دے که ولی دے که عاصی دے محمد دے د همه واړو پیشوا محمد د بیچاره او چاره گر دے محمد دے هر درد مند لره دوا. رسول الله علیه صلوات و سلام تا الله کریم ټول کمالات ورکړو الله ورکړو دته چاله مخانه دی ور دای ورکړو او نور دی حضور نه علاوه کنا بیان دی کاولیا دی کا صحابه دی کا غوثان دی کا قطبان دی کا علما دی چې چاته چمره کمالات ملاو کیږي دا ټول دی حضور صدقه دا حضور لمخه خدای ورکړي دا دی علماء باطن اجماع ده. عزیزانو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دومره لوی کمالات لري او دومره لوی شان لري نو دی موږ دا کمزوري زبې کمزوري علوم به چرنګ بیان کړي زکه خو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ فرمایي وای چې دنیا خطیبان د دنیا مقررین دنیا علما چې کله د رسول الله علیه صلوات و سلام صفت بیان کی اخیر ته دا خبره کی چې خلکو چې دا منسی ګومان چې د حضور دغه شان و چې د موږ د عالم نوار وې دو نه نه عالم دی بیان کی چې خلکو دا ما علم دا زه دومره قدر پیژم چې د حضور شان می تر بیان ک کنه حضور شانونه لدینه په مخ باندې نن په دې مبارک محفل چې تاسو انتہائی خوش قسمتی ہو او زر دیر محبت نہ راغلایا دیر درد سر راغلایا دا علاقہ مشخلق وائی پو بو باندے
وبول لا سخوار دا غیر آباد دا فصلونه نکیږي خو زمای مجدین لا سره ډیر خواریو ډیر شاته پاتسلیو د قائد علی حسره ډیر شاته پاتیو د خپل نبی مقام نه بے خبری چه هم ډیر شاته پاتیو ډیر بے خبریو الله کریم دې مشت خپل نبی معرفت په زندګلی او پہچان توفیق نصیب زکه چې کدی دنیا چې دینو په زنده قبر چه بیان سے پیزنده قبر چه بسوال کی دریم سوال دے رسول اللہ علیہ السلام پا بارے چه حضور بتا تشکاری ما کنتا تقولو فی حق حاضر رجل دغ انسان پا بارے چه بدی چویلا نو دلتا با پہچان پیدا کوے او داس محافلو چه با شرکت کوے چیغا چه خالصن دے رسول اللہ علیہ السلام صفت بیانی او انشاءاللہ دا فقیر تکبر پا تور نتر تمائے چی چوکے پا دغل ورینہ کو کجا تحدیث نعمت او د تاسو تسلی خاطر وایم چې کومه خبر دلته په سټیج کېږي بیانوي زهم او یو نه په درجنو کتابو په حواله زز مواره چا خبر ز په میدان ثابت وای سره او کتا سو دا زړه خیدا خلق بچو کوئی چی دا پلان کی خان دو دی دا بریلیان دی دا پلان مجا زاڑے عقیدے مسلمانانی باس مجا پلار نکا پا دے پایدے چی زب بریلیان بریلی اختوی چی بریلی شار چو سی جی مجھ کو بیزار والیو مجھ کو مرواتیو مجھ پشتانیو مجھ دے دغی علاقیو مجھ مسلمانانیو دے زاڑے عقیدے والیو خو دمرا قدر خبر آدھا چی امام شافعی رحمه الله تعالی دا یو امام تیر دا چلور مذہبونه بر حق تی یو مذہب امام شافعی صاحب دا امام شافعی دا سے مجمع چی ناستو لوی خلق ناستی وی ما تا خلق شیعه وی ولی امام شافعی تا چا شیعه ویلی وی ما تا خلق شیعه وی ولی ارتیائی چو وجہ دا خلق ارتیل جناب تا دی رسول اللہ علیہ السلام اولاد امام حسن مجتبی امام حسین علی مقام او دیغا اولاد چی دا دیغا سر دی دیر امینہ دا دی رسول اللہ علیہ السلام اہل بیت سرا دی حضور اولاد سرا دی دیر امینہ دا وی دیل وجی ما تشیہ وی وی ها وی آئی انسانانو دی کل دنیا آئی پیرانو دی کل دنیا گواو سو که دی حضور آل سرا دی حضور اولاد سرا مینی کون کی تا شیعہ وائی او دا شیعہ تو بھی بیا کل کائنات انسانان او پیران دی گوائی چه لمان غد شیعہ نستا دا سبحان اللہ موش وائیو چه موش مسلمانانیو کلمه مو ویلی خدای منو رسول منو قرآن منو آخرت منو موش مسلمانانیو موش ایو پالتینو ایو فرکنیو پلار نکمو پا کم زده طریقه اکیده اسلام بانده راغلیو موش پیغا باندیو خود رسول الله علیہ السلام محبت لرو پسینه چی ده حضور ادب لرو ده اولیاو ادب لرو کچیری رسول الله علیہ السلام سرا عشق کونه تا محبت کونه تا ده حضور ادب کولو تا ده اولیاو ادب کولو تا چوک بریلیت وائی او بریلیان وائی بیائی خلق و گواه و سو دنیا چی لمجن غد بریلیان بیانست سبحان اللہ رسول الله علیہ الصلوۃ والسلام عشق او ادب چه نوی دلتا ایمان بیانستا دا دمائی زانو رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت او ادب دے خدای مجھ حقیقت چه پنصیب کی لہذا دا خواست تر تکاں دا منت تر تکاں چه اسے نو چه چانے و خبر وارو چه دا خپلان کی خان دو دی دا خدا سے گمراہ دی دا خدا سے پتیر دی دا خل مانجی چھ جائے پریڑ دی دا خو قبرو تا سجدے کئی دا خوا کئی دا خدا کئی اب اتا سے نفرت نہ ڈکڑائی چھ باقی دی خلق تور نزدو کے دل ندی پکار نانا دمرا مہربانی وکا دمرا مہربانی وکا یور تر مجھ جان خور ورا سوا لمج نہ پتہ ہو کا تحقیق ہو کا چہرہ دا خبر تا سو پس کیجی دیتا مذہب دیتا عقیدہ چدا دیتا سو کتابونه چوائی انشاءاللہ انشاءاللہ زو کوی امید لرم کدی خبر باندې چا عمل وک او لجی مش سرا علماء سرا رابطہ جوړ کڑا او تحقیق وک او پشتنه وکڑا دیتا ذہن ٹول شکوک و شبہات بدا سے وزی لک اغزا تر باندې تلیا ویکش او آرام او سکون ترتا سی و مسلمان رائسا دی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام مقام واروا دی خپل نبی صفات واروا
د خپل نبی شانوار واچ بی ادبی شکار نسے. الله کریم فرمائی تلک الرسل فضلنا بعدهم علی بعد, رسولان دے الله ټول عظیم الشان دی, رسولان و نبیان و تعالی کریم ډیر کمالات معجزات ور کړی دی, خو الله کریم فرمائی چې ما رسولان یو رنگ نه دی پیدا کړی, دا عظیم الشان رسولان دی. فضلنا بعدهم علی بعد چې مجندو تا پجندو رسولانو باندې فضیلت ور کړای دا. الله کریم په نبیان او رسولانو چې هم درجه درجه رسولان پیدا کړی دي, ار نبیان او رسولان ټول عظیم شان دي. دیو نبی به ادبی کفر دا, دیو نبی توهین هم روان دا, ټول نبیان او شانونه برحق دي. کچا دیو نبی نبوت نه انکار وکاو یا ای رسالت نه انکار وکاو یا ای ادنا به ادبی گستاخی وکړل دا کفر دا. نو ادب به ادبی نه دروا, توهین او انکار کفر دا. خود دومره قدر خبر موږ کوو چې الله کریم یو لک چلر وی زرا چې کم زیات پیغمبرانو ته کوم کمالات جلا جلا ورکړي او اټول مصطفی چې په خوشی تن موجود دی. او دا خبر با علماء ظاهر اجماع مطابقی, کدی علماء باطن خبر ارواخلو آب اداوائی چی یو لب چلروی زرا چه کمزیت پیغمبرانو او نبیانو تا کم کمالات ملاو سلی دی, دا ټول دی حضور سترگو دی حضور لمخور تا ملاو دی. هر نبی چه کوم تر آغلای دا او کوم مختیاد نبوت دی رسالت داوا کرده دا, قوم بدیغ نبوت او رسالت داوی باندې دلیل غشتو چه توائی ز نبیو توائی چه زد اللہ رسولیو. نبیانو رسولانو سرخو موجزات وی, موجزه بغیر دی نبی بغیر دی رسول بچوگ نسش کارا کوای. نو آئے دی وخ نبی آئے دی نبوت داوی دارا مشتا موجزرش کارا کچی تا صداقت مشتا پتو لگی. هر نبی تبا اللہ کریم دیغ نبی مرتبه مطابق کمالات و معجزات ورکڑی و مخصوص او معدود کمالات بیور و او هیغ نبی بکو مخت معجزات شکار کول. خوش قسمت خلقو با ایمان پا باندی راوڑ, بدبخت خلق با پاتو. خواهی مسلمانا چکل دی تاما غم خوار آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تر آغای نبوت اعلان وکو, بیا دلت قانون او طریقہ بدل اصلا. 124,000 کمو بیش نبیانو تبا چکل خلق رالو دی نبوت او رسالت دلیل با یو غشتو, نیو غصر یو چو موجزات باو محدود موجزات باو دی خپل داوی صداقت دی پارا بای صرف آمو جزات شکار قوائس لو. خو مصطفی جان رحمت دربار تا بچی چوک را غائے رسول اللہ علیہ السلام معجزات محدود نو, رسول اللہ علیہ السلام دے گانشمیر معجزات نلرل, بلکہ رسول اللہ علیہ السلام با ایخ قصد اختیار ورکو چاہی راتن کا مرضی دے تادا چی چرنگی معجزت غاڑے آ معجزت طلب کز مصطفی با اغرنگی معجزت رشکار کون. دل تپا بندی نو للا, دل تپا چا باندی قید نو, کچا دمزک موجزات غشت دی رسول اللہ علیہ السلام ورشکار کڑی دی, او کچا دی اسمانو دنیا موجزات غشت دی مصطفی اغا هم ورشکار کڑی دی. رسول اللہ علیہ الصلات والسلام نور معجزات خو پریش دوا علماء لکی چې د سر ویشتان مبارک نرواخلا ترپشو نکان مبارکو پوری رسول اللہ علیہ السلام ټول وجود مبارک معجزه معجزه. سبحان اللہ. او زکا یو شاعر ډیر شلی انداز شوائی وی دیئے معجزه انبیاء کو خدا نے, دیئے معجزے انبیاء کو خدا نے, ہمارا نبی معجزہ بن کے آیا, دیئے معجزے انبیاء کو خدا نے, دیئے معجزے انبیاء کو خدا نے, ہمارا نبی معجزہ بن کے آیا, دیئے معجزے. و مسلمان رائے سے اچھو معجزات واروا حضرت ابراہیم علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام
هغه واقعیا عظیم الشان چې په قران مجید چې متعدد مقامات چې ذکر دا او تاسو علما کرام نه بار بار ورویدلې دا چې کله ابراهیم علی السلام دین امرودیان وبتان مات کړه کنٹ کپرې واچول ټوکړې ټوکړې کړل او نمرودیان ته غضب او غصه وراله او یو عظیم الشان ور تیار کو دومره ور تیار کو چې په هوا باندې مرغۍ پاس نسله په تیرې دا چې کله نمرودیانو حضرت ابراهیم علی نبینا و علی صلاة و السلام دغ ور تور واچاو ور هغه رسی د کفار والے وسو جولے ابراهیم علیہ السلام چل ویش روجی غور چه تیر اکڑے خود دی و ویش تا تای هم نقصان و تکلیف نکور سبحان اللہ. عزیزانو مش پشتان چی دا سی یو خبر چی ناممکن یو که کدائی نسی بیا مش خلق ارتی دا کار دا سی دا لکا و رو بچه سره و جای کوی و رو با کتاسو کلی چه بیزاری چه سره و جای کیجی تاسو کلی وره او بسره او جایلی دلی دی چره وره او با نسره او جایلی کیجی ور بلده او با پا واچه و که او با پا غالی بسلی ور مرس اکا ور پا غالی با او با وس وجی بیاغا وری وره او با دواره یو جای نه یو جای کیجی خوی ابراهیم علیه السلام تم رازیم موجزه لری چه دای ور ترسه دو الله کریم ابراهیم علیه السلام دی پارا زکه تهو کم ورکو دی خوشو با چشمالم زکه نروت چلوی شروع جی ور او با یو جای سره تیره کرد هیغه چشمه نو ابراهیم علیه السلام و بچله ور او با سره یو جای دی کائنات داس نظاره ندلی دلی او بیا ابراهیم علیه السلام تا جبریل امین دی جنت وال کمیس راور جنت نه بستر راوڑا او فرشتو ونی وای چې دا اعلان دې مزکه تراتو جنت والا بستر غوړې دلی دا او دی اطلس او دی ریشمو کمیس مبارک ته جنتی آ ابراهیم علیه السلام ته فرشتو ور واغور چیرا او ور سره وځی کیږي چیرا خو وځ را ده چې ورته ور اچوي بیا سوځیدلې دا خدا دې ابراهیم علیه السلام کمال د الله دا اعزاز ورکو چلوي شروع وځي چیرا او ور ګډ سره تیر دی او مخته کمال دا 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 ګل چې دا ډیر نازک شایدا لږ غوندې دوب چې په ولګیږي بیا دای سرا جنجن غونده سی گل چه دا دیر نازک شایده بیا دمر لوی ور چه هوا مرغی نسی پا تیره دای دمر لم بچی چی دا خوب دیر سخت ترین ووری کچی ابراهیم علیه السلام کم جای جنتی بستره بانده چه ناستو دا اللہ پا حکم سرا دی دا گرد دا گرد دی نرگز دی چمبیلی دی گلاب و گلان روات ور او گل یو جای کیږي په ابراهیم علیه السلام 12 ورش کار کې دی نه دتا الله کریم په ور چې ګل گلزار باغ گلستان جوړ دا کمال دا کنه دا کمال دا الله کریم ابراهیم علیه السلام تور دا موږ سر پستر ګدا خودم را قدر وایو مصطفی جان رحمت کمال لدینه په مخ او دلته وا رسول الله علیه السلام کمال طرف تراجو خو موقع مناسبت سره و عرض کن حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نو دا چوک و دی رسول اللہ علیہ السلام ترو دغیو نات جوڑ که وروج مدینه چی مسجد نبوی چی حضور ناستا نات راوڑ یا رسول اللہ قطع اجازتی یو نات می جوڑ دا چی دا اوان نماز کتر تو ویل چی موجا پالتیو سرا پیر کو سرا تعلق نستا موجا بنیاد لمدینه دا داناتون چنن موج دلتوایو دا دی ماو تا طریقه ندا دا دی حضور صحاباو طریقه دا سبحان اللہ ار وول دی صحاباو طریقه ار ویدل دی رسول اللہ علیہ السلام سنت صحابی رسول نات رو جوڑ دا نبی علیہ السلام اپ جمع چی زندی اروی سبحان اللہ حسان بن ثابت بنا تو نہ جوڑا ول شاعر صحابی و نبی علیہ السلام با پی منبر اخپل مبارک چادر ور تویڑ کو دای بلان دی ور تناسو حسان با پاس ناسو دی مصطفی ول نہ تو نہ بیاوی سبحان اللہ نو مش دے چا پ طریقے یو دے صحابو پا طریقے یو او حضور فرمائی چوک دماغ ما صحابو پا طریقے دا خلق جنتی آن دا فرقہ بحق ای خلق بڑے راجی کچھ چاچی دماغ دے ما صحابو طریقے دا لن جہنم ورن نجات مندون کی خلق
عزیزانو حضرت عباس رضی اللہ عنہ یو وج نات پر بیچ جوڑو زی خلاصہ مختصر تر شو حضرت عباس وای یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکلا نوح علیہ السلام قوم باندے عذاب را گئے اسمان او بجڑا ولے ہم سے کنے اوپر وتلے او کل کائنات ڈوب کو ہی چوک نو پات صرف اگے او چوک کسان چہ دسرا کشتے او بیڑے چو نور ٹول کائنات تباہ سو د دو بیڑے کشتے تو بو چن ویلا یا رسول اللہ دا زکہ چے د دو پ پوش د دو پ ملا چے د تاول نور موجود سبحان اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام چے نمرودیان ور توا چاو او چلویش روجے تیرے کڑے او ور سر نہ پکاو دا وجہ دا وا چے د ابراہیم پ پوش چے د تاول نور موجود وو او حضرت ابراہیم علیہ السلام دی اللہ حکم باندے چی چاڑر واخستا او اسماعیل زوئے دیش پڑو یا وہ کالو روان کو او مینا غرو چیئے چاڑ پا باندے چیشلا چاڑ پا تیروی تکبیر پاو کو خو چاڑ دی اسماعیل علیہ السلام غڑائی نخری دا زکا چی اسماعیل علیہ السلام پوش چی دیتا والنور موجود سبحان اللہ آہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد او حضرت آدم علیہ السلام تا چلا او فرمیل اس جدو لے آدم آئی فرشتو آدم تا سجدہ ہو کو آدم علیہ السلام تا ٹول فرشتو سجدہ کرے دا دا عظمت او کرامت او بزرگی بڑھائی او لوئی چا آدم علیہ السلام تا ملاو دا یا رسول اللہ دا زکا چھ دے دا پٹنڈی مبارک چھ دے تاول نو سبحان اللہ دا ٹول کمالات دے تال مخا نبیانو تمیلاو دی بیا با مجھوالی نوائیو دیئے موجزے انبیاء کو خدا نے دیئے موجزے انبیاء کو خدا نے ہمارا نبی موجزہ بن کے آیا دیئے موجزے و مسلمان رئیس دی اخفل نبی مقام واروا دی مکی حغر وجی دی چی رسول اللہ علیہ السلام دی دین اسلام دعوت شوری کڑای دا کلمه دعوت شوری کڑای دا دی بتانو رد بکاو رسول اللہ علیہ السلام تنی تنها مکی چی با ولادو چای مشرکینو دا بتان دی عبادت لائک ندی دا بتان دا خدایان نسی کدائی اللہ کریم خو یو دا چی دی کل کائنات خالق او مالک دا او مکی چی دیر شور شوری و دیر ور بلو انتہائی شدید مخالفت دی رسول اللہ علیہ السلام لگیا و او چا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کلمہ نسل ویلائے مسلمانا تن نبی زری کلی چی کلمہ وائے تا چوک منے کوائی سی یہ اور خوبا دیر چو ور سراو کے تال کلمے دا تصور تن سے کوائی چی ما چو کلمے نو منے تو کلی چی ازان کوی تا تا چوک ملے سی ازان ما کوا جمع کوی چوک در تیلے سی المنج پا جمع ما کوا تا ما نبیان نیو نبوت دروازہ خوبان سلا حضور آخری نبی دا دی حضور کمزوری امتیان نیو انن مشت دمرا پاورا و طاقت ملاو دا چی کلی چی مش چوک لازان نا لکلمین نا لجمع نا المانجن نسی منے کوای او آو خو اللہ محبوب دا چال مخا خدای خدایش کارا کڑے دا او عام جماعت نه د بیت الله دا او رسول الله علیه الصلاۃ والسلام یو صحابی بیت الله چه وسجده نسی لگاو الله اکبر आवाज بیت الله شریف چه دی خدای کور چه دی الله بڑائی आवाज الله اکبر چه خدای لوی ددا نسی کوای لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کلمه ویلو اجازت چاته نستا زبانو نه پریکیږي سرو نه پریکیږي ورو نه دیو انگارو نه دیو کانی دیو عذابونه او تکلیفونه دی په داسې حالاتو چې حضرت عمار بن یاسر رضی الله تعالی پلار حضرت یاسر او د دمور مبارکه حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها حضرت عمار مختبا کفار تکلیفونه ور کول وال ټکول بیا کول بیر سزاګانې ور کړي حتی چې دومره بے دردی سرا چې الفاظ سړای په زبې نسی را روان چې کوم تکلیف سرا دی حضرت عمار والد صاحب حضرت یاسر رضی اللہ عنہ او مور حضرت سمیہ ابو جیل او دی در ملگرو چی پکومن داس سرا شہیدان کڑو
الفاظ سڑای پا زبی نسی را روائی بیانوائی نسی زین و زمیر پرداشت نکوی یو غضب سڑی زین چی پیدا کینی چی دمر ظالمان حضرت عمار دا خپل پلار خپل مور ٹوٹے ٹوٹے خپل مختولی دل خود حضور لمن پری نشدل پا مشکل امتیان را غلا نده یو دل تا پولیس خلق نیولل یو چور وجه جیل و نو دی پیزو آس پاسی لکو تا بزد جلسه تطلن جلسه لوگی اسلی خلق پا نراتل دوم ردار روان سن نو لا خوار وجه نی دی را غلی چی دی حضور پنام بندی چوک ٹوٹے ٹوٹے سی مسلمان ایمان پا تدل تا لگی چی کلا سخت تیر وجه رای سی بیا دی اصل او دی نقل پا تاو لگی وی نوری کی سوچ داری جا خود دی مصطفی پنام لی و طاقت ما داری جا سبحان اللہ دی حضور محبت چی مڈا ری را بلکہ دا خوش قسمتی گنا پتنستا چی دا سی مرسو حال بمو قبر چی چسی چی چا پنام لارسو انشاءاللہ قبر خوب بمو روشان ہے بشک حضرت عمار والدین ولیدل او کفارو وسپا وکو خود حضور مینے نیا نساڑا وائی اخیر کفار سڑی سلو او دا مرا کیا وکڑا چی وور بلکو وور او حضرت عمار و تو دراو اور تو او چه ور تا دیا چهو که دیسیلو ور و دارسی اکا پا دینسو پا شابه ور تا راچو چه وس و جیج ایریسی جان مزند خلاصی رسول اللہ علیہ صلات و سلام غلام و دراو مشرکین ور تیاروی اوری ور تیارسو اوری اتفاقان دی رسول اللہ علیہ السلام پا هیخ طرف باندی گزار وسو تشریف یور حضور روان و تیره دو کفار و دی حضور غلام حضرت عمار دردناک زړه سره رخصت ایدا او ورته چوی دو حضرت عمار ورته واچو مصطفی جان رحمت وای آی ورا دماغ غلام حضرت عمار باندې داس سوړ سا داس سلامتی وال سا لکه چرنګی په ابراهیم علی السلام چه سوړ سلام سبحان الله کفار او عمار بن یاسر ورته واچو د مصطفی جان رحمت حکم وو حضرت عمار ور تا ور واشد ٹول ور مرسو حضرت عمار یو وشتے نو سبحان اللہ سبحان اللہ ابراہیم علیہ السلام معجزہ حق ادا برحق ادا خو مصطفی معجزہ پمخ باندے دا ابراہیم علیہ السلام ور تا پخپلا باندے تلاو او دلتا حضور ور تا ندا تلای دی حضور غلام تلای دا آ ابراہیم علیہ السلام خپلو دلتا دی حضور غلام دا او التا دی اللہ حکم دا یا نارکونی بردم و سلامن علی ابراهیم قرآن چه موجود دا ای ورا دی ما ابراهیم باندی سوڑ سا و سلامتی والسا دلتا دی رب حکم ندا دی رب محبوب حکم دا سبحان اللہ خور چرنگی دی رب حکم امانا دی مصطفی حکم اغسی امانا ور دانوائی چه حالتا خود اللہ حکم و اوری دی اللہ نبی ور تطلعو وز خمات نبی ندر آغلے اخدای حکم خونست دا نزی ولی نوز و جاؤ نانا چرنگی پی ابراہیم علیہ السلام باندی ور دی اللہ پا حکم باندی سوڑ سو دی حضور غلام باندی دی حضور پا حکم سوڑ سو اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد دبا مجول نوائیو دیئے معجزے انبیاء کو خدا نے دیئے معجزے انبیاء کو خدا نے ہمارا نبی معجزہ بن کے آیا دیئے معجزے و مسلمان رائسا دی خپل نبی مقام نجان خبر کا رسول اللہ علیہ الصلات والسلام خو ورونا پیزندی رسول اللہ علیہ السلام ور پیزندی ور کارس وجول دی ایرے کول دی خوچی رسول اللہ علیہ السلام حکم راغای خپل عادت بدل کا خپل کار قانون بدل کا ور خو چاته سردی نه ور کوي کنه خو مصطفی حکم چراغای ور پیزندی پجای د سوجولو یې کولو دی مصطفی غلام ته سردش ورک سلامتی ورک مسلمان د تاما نبی ور پیزندی ته ول نه پیزندی پتا چا وصله تا خپل نبی نه ول غافله جناور پیزندی کانی پیزندی بوټه پیزندی غرونه پیزندی کائنات ذره ذره پیزندی که غافله یو ته غافله
او زنمای حضور فرمائی ما من شئین الا ویعلم انی رسول اللہ الا مردت الجن والانس وفی روایت الا کفرت الجن والانس. حضور فرمائی کائنات چه چچ شای موجود دی هر هر شای ما پیزندی چه زد اللہ رسولی. سبحان اللہ. صرف سرکشی پیران او سرکش انسانان ایو روایت چرا جی کافر انسانان او کافر جنات پیران میں نہ پیزندی نور میں هر شای پیزندی. سبحان اللہ. نو کنے پیزندی بے اپویس چه سرکشو چھیں اللہ حضور فرمائی کفرات الجن چه چوک ما نہ پیزندی یا کافران دی چه چوک صاحب ایمان دی ما پیزندی. سبحان اللہ. مسلمانا تدی حضور امتی ہے تا تا دی حضور دیر برکت تر رسیجی تا دی دی کلمہ ویلی دا دی دی پنام با نیمان تر تمیلہ اصلاح قرآن تر تمیلہ اصلاح ای دی پنام باندی با جنت تجی ای دی پو نیمانی لا الہ الا اللہ تر قیامت وایا نسی مسلمان دا جنت تا دی لار دی حضور نام باخل کلمی چی پس دی جنت تا لارستا لا اله الا الله سر بعد ازور نام خلی محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم چه محمد رسول الله نو وای جنت دلار پ لا اله الا الله دے جنت تلار نو دے حضور پ نام ب جنت تجی دے د پ نام جنت لار تخلاصی جی نو تی والے نے پیزن دے یو اشارہ صرف در کا یو کس و رمیا پولا رمی پوال ول تتا سے چوایو رمیوال شکون کای چوک ورته رمیوال نا زوا خسته لیو نو در رمیوال خو بایدا چی ټیم تیری تکړای تجربه ای لکه دغه موج جند علاقو چی سګی مشک سکوټر ور واخیس پړ مخه بور سره پراته یو ادوی داسه پچې پرای حق ایران باور تا ګور نه زندې ډنګیر نه زندې شوایږي ولی دوی ایغه علاقې چی تجربه ای رمیوال غرو چی لوګو چی تجربه ای لیو زوا خسته مخ چا دای پسې لیونه او زخلا سکړه لیو داسی ټوپاوی غته ختمه خو تروار اور تل ډیر ظالم سړانه خدای رزق راکړه و تار نه واخیست لیو مو چیرې په شغه دالې دل د انسان غوندې چې لیو انسان غوندې و ژغېږي ا حق ایران ورته پاتاسو چې لیو د جنگل جناور او ما سره د انسان د سړی غوندې و ژغېدو چې ظالم سړای خدای رزق را د تار نه واخیست داسې حیران و تګوري لیو ورته دې تما حیرانې ردا حیرانی خبر نه ده حیرانی خبر داده چې دلته نږدې د الله محبوب موجود ده د الله نبی ده چې چې دنیا چې سلی دي ا بیا نبی او چې په مخ کېږي ا بیا نبی ته بیان ورږي. سبحان الله. چه داس عظیم نبی داس شکار کمالات و معجزات و سره دا چه دن مخ چه چسلی دیا بیانوی دتیا پتا دا اچه دباد بچه کیجی آد تل مخ چه پتا دا علم دا دم را شکارا نقش لری دی نبوت تنوار جی آورتی زخو باور سخو رمیتا بمی چو گوری دا خو جنگل دا لیوان دی وی رمیتا دی زگورا. سبحان الله. آقا لیو چه دی رمی دشمن دا لیو لخدای نور چه شای غواری چه زمان دا کی وران دینی ویدون لخدای چه شای غواری خود وا سترگ غواری لیو چه لاو زمان دا کی اچه چول رماور تا پریش دی بیاخه بلی دی خونا لیو حضور پیزندی. سبحان اللہ. دل جنگل جناور دی حضور ادب پیزندی او سینی چه اکل نستا خو دمر شعورستا دمر عظمت دی دپ سینی چه دا ویعی رمی والا که تو حضور در بار تجی دی حضور غلامانو تا جان داخل وی دی دو کلمه وای بیاز لیو چه دی وزو دشمنی بیاز غلام و چوکی دار جوڑی را. سبحان اللہ. نعره تکبیر نعره رسالت علماء اهل سنت. او بیا صرف دوکا نوا صرف داوا نوا صرف خبر نوا آ سڑای لاړو پتر پاو پل جلدی باندې دی مصطفی جان رحمت صلی الله علیه وسلم دربار چه حاضر سو کلمه او ویلا مسلمان سو او واپس راغی چې واپس راتو آلے ود چوکیدار او غلام غوندې درمینه ګرد شورې دی حفاظت کړه. سبحان الله. جنگل جناور پیزندی تو خو انسان تو خو عقل مند عقل خدای دردا تو خو امتی داوی لره امید لره شما شر پر وجب می شفاعت کوي تا خپل نبی نو ول غافل سلای ای مسلمان داس معافل جوړ کا داس مجالس جوړ کا داس علما او تورسا چې تا د خپل نبی معرفت تورسی د خپل نبی پیزندګلی ته ورسوي
او د خپل نبی مقامات پر وشي چې په قبر چې پښتنه تر نه کیږي بیا وار خطا نه ای اتور ته چې دا خواغه نبی دا چې ما بیا علما او کمالات تر ودل داسې انسان خو نه دنیا تر غلا ده نه راتلای سبحان الله عزیزانو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه موضوع کزلانو چې حضور هر شای پیژندي یو تامیانه پیژندو بیا لمانه خبر وژدېږي زه خپل موضوع طرف تراجم نبی علیه صلوات و سلام صحابی مړی کړی دا صحابه ور تراغلی دی د دسترخوان رواخیستو ککړ د چیرند تنور چې ور بل دا ور ویاچاو لږ مونږ دی بعد یا صفه سوتره زندې رو بس اور ته چې دسترخوان خو ور ته واچو وسوجي او تا چیران ور واچو صفا دی رو باسو دور مړی نخرو داراز برشه وای دغه سه ایده ما یارانو ایده حضور صحابه او غلامانو مې ورج رسول الله علیه السلام ته هم مړی کړي وا رسول الله علیه السلام مصطفی جان رحمت تشریف راوړو دلته مړی وخړه او په دغه دسترخوان باندې لاس مبارک وچ کړو په کوم ور وجنا دغه لاس مبارک په دغه دسترخوان په دغه چقالی چیرې لګیدلې دي هی غیر وجه راسه دا دسترخوان مو زمين جنو ورته واچو ور چیری زنده و سوجهی خو ایغ چکالی تا ایغ دسترخوان تایی چنوائی سبحان الله ور پیزندی چه پدغ چکالی چا لاس لگی دلی دی دیگو لاسو دمر قدر کئی دیگو لاسو لگی دا دمر تعظیم کئی چای ورا تا کار سوجول دی خدا عام چکالی ندا پدی دی چا لاس لگی دلی دی دی چالاس لگی دلی دیتا چما وایا دل تخپل قانون بدلوا وور پیزندی دی مصطفی جان رحمت لاس پا کمشی لگی دلی دی ابراهیم علیہ السلام موجزه دیر علوی دا خو ابراهیم علیہ السلام پخپلا ورطا تلائی دا دی تاما نبی دمر کمال دا چی کمشی باندی دل لاس و لگی جی حق شای تا وور چنو وای سبحان اللہ عزیزانو حضرت زہرا رضی اللہ تعالی عنہ تنور چه مړی لگوله و مړی حضور و لگوله در وقت بعد حضرت زهرا دی حضور جگر ٹکڑا راجی و یا ابا جان یا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تانا مخچ میں مړی لگوله و آپ خیسلے تانا بعد میں و لگوله آپ خیسلے چاکو ما مړی تا لگوله آغا سے کچا دا اومد وره نپخی حضور تا فرمائی داخل دنیا ور داخرت ور با سر نپوکی سبحان اللہ و دیده چا لاس لگی دلی دی بیا با مجھا والے نوائیو دیئے موجزے انبیاء کو خدا نے دیئے موجزے انبیاء کو خدا نے ہمارا نبی موجزہ بلکہ آیا دیئے موجزے انبیاء کو خدا نے ہمارا نبی معجزہ بلکہ آیا دیئے معجزے گنٹے تو ہما بیان ورا سے دا پدغجے ختمہ ہوا ودنا سے کا نا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد چلو چه چوک ودن آسو آلاس چک کو جی ماشاءاللہ زو خود تر سبا مل تنگی رون مش خیاغو والی چاور تیلا با دی باران خلاسی علا با دی مشام خلاسی اگا یو کلی تا چیر غل ور غلی او کانا بیا دو تا پسیر ویش سلی دی بیا دای مخ چا دو پسی بیا په یو کلی ته تیر کړه غل داسې په شاور وګوري چې اوس په ودرې جوس خل کلی وبس له دوه پسې دي داسې دوام کله راغی په یغه ته ته تیر کړه بیا په شاور وګوري چې اوس په ودرې خلک پسې دي دای ټکاونه دا بیا په دریم کلی تیر کړه په چلارم چې کله په ووم کلی تیر کړه دلته مخ ورواړه او جولې ورته واچول او تعالی خدای رسول ته وګوره چیرې مو غل بیا لیدلای دا قضا ولوري تر نو ما سره به بیا ان شاء الله تر وکړو به تیرې جو سره چې تاسو نو سره تاسو موږ خو کار دا غدا برال اجدانو حضرت لجب پا مخلار سو حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کریم قرآن چی فرمائی کل قائنات باندے صرف چلو رو کسو بادشاہی کردے دا پیغا چی دو کافران ادو مسلمانان شداد او نمرود پا کل قائنات بادشاہی کردے دا کافرانو او حضرت سلطان ذلکرنین
چې د په نبوت چې اختلاف ته علما او حضرت سلیمان علیه السلام چې شک وتله نبی او رسول الله دې دوا کسانو ته هم الله تعالی په کل کائنات بادشاہی وروا او داسې بادشاہی دغه سنه چې لکه موږ ول عمران خان وزیر اعظم صاحب د یو ملک نه قرضر غواړه بل نه غواړه لا قرضو لاندې دیا په عوامو ټیکس لګاوه مهنګایي جوړو هغه کوه سود کاروبار سبب بلکیس چې دی وو علاقې بادشاہ زدی وه او چو کمرو چې تخت و چل ویش ګزه چیګ وه تیغ ګزه چپړ وه او سرو زرو سپینو زرو او مرغلرو باندې مزاین کړی و پاس په ناسته وه ډېر تکړه او طاقتور او جنګجو فوج لاره سلیمان علیه السلام تفصیلی کیسه موجوده ده زه بیا مختصره کوم خپل مقصد بارز کوم سلیمان علیه السلام نبیان چې دی دو ټوک سپا خبره کوي چې لا مسلمان سو لا جنگ ته تیار سو دا خطه ګوډی چرګ هد هد ګوډی چرګ ته تاسو چ وایو دا ګوډی چرګ په ذریعه ورلژلا دی مرکه وکړه وزیرانو ورتهله فوج جرنیلانو ورتهله چې حکم خو بیا تای خو موږ سره فوج او اصلي کمی نسته د اشاره جنگ ته وا دی ورتهله نه زه معلومم کدا چیرې نبی وی بیا نبی مقابله چوک نسی کوای اکا اسې دروازنه داویا کړی بیا خو جنگ موږ تکړایو سرو زرو سلی او قیمتي قیمتي تحفه راوړلې او تیز ترین گوڑ سواران چه داسه اسپه وی دیره تیز ترینه وی تیار کرده چه دا توفه ورو کچره داس روز رو توفه ده قبوله کرده بیا دا اسه دروازان دا اکا نیکده قبوله بیا دا نبی ده نبیان دنیا نخوشه اپا دنیا نغلطه جی دو دا مرکه کئی حدود گوڑی چره گیاروی دیت حضرت سلیمان علیه السلام تی خبر ور ور سلیمان علیه السلام خو پارشی باد شوی و پا انسانان و دو باد شوی و پا پیران دو باد شوی و پا هوای دو باد شوی و پا مرغان دو باد شوی و پا جناور دو باد شوی و هر چا باندی بیا دو حکم چلی دو او کل کائنات چه با کچیر تی و سرکش جن بغاوت وکو چې زه د سلیمان حکم نه منو د لاس چې یوه ډنډۍ اسا وه دیغه سر باندې اور و لیغه به یو بچری وروالوتو او چې کوم جای به آ سرکش جین پیری موجود وه به په باندې ولګېده و بیا سوجاو ایرې بیا کو کل کائنات چې چا له ده مخالفت سرکشی نسله کوله دومره کلک کنټرول یې و موږ پاکستان ډېر تکړه فوج ده خو چې یو سړی نیسي یوه فتنه دباو کوي یو وخت یې ورباندې لګېږي هلته به فوج لژلو آپریشن ضرورت نه وه هلته به بغاوت کېدل یا به ور ورغی هلته بیا کار وروکړه نو سلیمان علیه السلام ته چې خبر راغی جناتو ته یې ویله سرکشو جناتو ولاړ سو دریابو ته او ولاړ سو غرو ته قیمتي قیمتي سره زر له ټولې دنیا جمع کړه ډونه شوري کړه ټیکهداران یې ولګول او خو داسې ټیکه نه وه کنه نن سبا ټیکوول خو بیا لږ شای لګیا نور کرپشن کوي سلیمان علیه السلام دور چا کرپشن نه څه کوای ور به ورپسې و لنډ ته کوم چې د سبب بلکی سوال هغه کسان رسېدل بیا چو میله روډونه سرو زرو جوړو او خالی روډونه نه چې سلیمان علیه السلام کومې اسپې ساتلې وې جهاد د پاره هغو ته همې ژویلو سرو زرو جوړو پمبیله سرو زرو جوړوې پمبی ستا کړنګې سلې دي ای بڑنګې سلې ولې خورونه ستا دي نه اوبه خدای دې دا وطن داسې آباد کی چې هر طرف ته پمبی خدای دې په دین او په دنیا دواړو سره آباد کی او دا آبادی به پس راځي چې د الله رسول او د الله رسول غلامانو ذکر خیر هر ځای لګیا سي بشک زکه چې کتابو لیکلي چیرته د الله نه کانو خلقو ذکر کیږي الته رحمتونه واریږي سبحان الله او چیرته بیا غیبتونه کیږي او غیبت د الله ولانو بیا غیبت د رسول الله علیه السلام الته رحمت نرا درومی نوای خلقو که دنیا آبادی غواړو د حضور ذکر شوري کوه که دین آبادی غواړو حضور ذکر سبحان الله پمبی د سرو زرو میژوی د سرو زرو خطه چې اسوبه می تازه کولې آب لاندې تلې سرو زرو ورته جوړو په سرو زرو بشن تلې چې آ کسان رالو په خپلو توفو باندې و شرمېدل چې دوره قدر یې غمو رخیستې ده سلای و د سرو زرو له هغه وطن یې ارپراو چې بیا بیا پیش کوو کنه ډېر نام به مکړي چې الله سرو زرو سلی راوړه دلته روډونه سرو زرو دیا میژوی سرو زرو دیا پمبی سرو زرو دیا اسونه می تازه کوي په سرو زرو چې د کوم بادشاه دومره سرو زرو باندې اسونه ادول می تازه کوي بادشاه به موږ نه پیوې سلې چرنګې او کې اشکارا نه کړوې اسې قتلو ته راغلي یا ملاقات ته راغلي خبره بدله کړه چې واپس لاړه سبب بلکې ستا ویلا وو که موږ هر شای داده واپس ته راوړو موږ شوشکارا کوای نه سلل داسې هر شای سرو زرو واروډونه سرو زرو ټول حال ورته وي دا طاقت تک نه ده دا پاور دی کنه دی
اختیار دا کنه دا داسې بادشاہ نه چوک دی داسې بادشاہ اوس دغه دنیا چې امریکا سپر پاور جنته خسرو زر روډ خو دې جوړ کی کنه یو روډ دې چیرته جوړ کی یو کیلومتر دې سرو زر جوړ کی چین جان ته ډیر په مخوای ډیر تر کیو کړه خو چیرته خو دې و پمبې سرو زر جوړ کی واسطه کنه داسې بادشاہ نه دراغلای او صرف داسې نه الله ورته فرمای هاذا عطاونا فمنن او امسک بغیر حساب ای سلیمان دا دې موږ عطا ده دا دې موږ مهرباني ده دا دې موږ ورکړ دي چې تا ته مو درکړې دي چې چاته دې چشه خوشی یا چوره خوشی ورکاو یا تا سره حساب نسته سبحان الله دا پاور له قران ثابت دي دا طاقت او اختیار په خزانو او په دنیا باندې له قران ثابت تا موږ سر پسترګو مانو خو دومره قدر خبر پسې کو چې مصطفی تا قتل دی په مخته سبحان الله سرکار دو عالم علی السلام پاور او اختیار له دین هم په مخته سلیمان علی السلام اختیار لارو خو چې ته دانو وای چې موږ نبی خو به اختیار او موج نبی خو عجز او بے بس او چاته چ شاین سلور کولای ار چا الله کئ مخلوقی چ شاین سی کوای الله نہ کہ دو یقین مخلوق نہ کہ دو یقین حضور هم مخلوق ته چنه سی کوای نانا مسلمانا بخاری شریف حدیث تا کتاب الجنایز سے موجود دا قران نبات درجه دی بخاری دا مسلمانا حضور فرمای و انی اعطیت مفاتیح خزائن الارض و دم زک چمر خزانی دی دی کل خزانو چابیگان مات الله تعالی را کړ سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد مرحبا چابی دے چا پلاس چی دے مالک پلاس چی چابی دے خزانے اللہ پیدا دی خالق اللہ دا خو چابی مصطفی پلاس وردا معلوم اسو د مزکو خزانو مالک اللہ پ خپل اختیار سره خپل محبوب جوړ کړای سبحان اللہ بے شک خزانے دی اللہ دی خو تقسیم دی مصطفی پلاس تا او دومره اختیار نو داس اختیار دی خزانو خو سلیمان علیہ السلام حملہ رو رئیس مسلمانا پو مخ باندی جان خبر کا علامہ علی کاری صاحب رحمت اللہ علیہ میرکات سره مشکات چے او علامہ شیخ عبدالحق صاحب رحمت اللہ علیہ اشیعت اللمعات سره مشکات چے دا داس کتابونه نه دی چتوی چې دا به مولوی صاحب سریا د نور ملګانو سره بنی د دوی مدرسو د دوی الماریو چې پراته دی مشکات دی حدیثو هر مدرسہ چې کومه پالټی پیرکا دا مشکات خود حدیثو غا کتاب دا چې اول اول دوره حدیث شروع کیږي مشکات شریف نه دا هر ملا وای نو چې وای په الماری چې پروت دغه کتاب چې زه حواله درکم ما نه د لیکلای لا د ما مسلک عالم نه د لیکلای دا تا په الماری چې مولوی صاحب چې کوم کتاب پروت تا او اوله دوره حدیث ابتدا کوي دغه مرشین او شارحین وګورا حدیث په چې موجود دا ربیعه بن کعب اسلمی حدیث خو مارویدلای دا آغا صحابی چې تاجودو په وخت په حضور ته چیګ وو به بیا راوړې وې مسواک بیا صفا کړه او مساله بیا برابر کړه وا بیا نبی علیہ السلام زنده خوشحال سه بیا فرمایل سال یا ربیا ای ربیا غواړه ای ربیا او زبا ملش پښتو چې په پوهه کوم زه چې تاسو یو کلیوال تا شاید الله مولوی صاحب ته وایو چې غواړه په دغټی کې چې اچھا ورته پیسې غواړه چې چور غواړي دخت کی چې دې دوټو کو چې پر سکه نست چې پر تا پس دا وا مر شو یا مې مخصوص کړته پیسې غواړه چې چور غواړي اوس بل شای موټران نه زغشتم زکه نه چې غشتای اول ټکا مې چورته کو غواړه دې چې مې پیسې نه مخېستای موټر امزکا غواړه چې چور غواړي چې شای غواړي دا پښتنوال ټکا چې ما ترته کو دامې دې محدثینو اصطلاح تر سمجھا کولا شیخ عبدالحق صاحب دغه حدیث تا چې حضور خپل ثابت وای سال غواړه وای دا حضور د چشی نام نه واخیسته وای دې نه معلومیږي هر چه خواهد هر کرا خواهد بیز نه پروردگار به دهد وای دې نه معلومه سوا حضور چه چاته خوشی چشه خوشی دی الله په اذن ورکا وای سبحان الله سال غواړه چشه غواړه حضور دانورتی پیسې لامزکه لا باغونه لا دولت لا د دنیا نه مطلع د اخرت وای غواړه یعنی اختیار ورکو چې چشه غواړه چوره غواړه تا ته اختیار ده او ربیا بن کعب اسلمی دے پنجلسم صدای ملا نو لا پنجلسم صدای مسلمان دے امی سڑای نو دان اور تی چار سلطان نه غوانا
تو بیا سال غواړه یا رسول الله نه ولی غواړه ولی خدای خزانو چې کمی ده خدای ولی ما ولا ناروی خدای ما تل شارک نر نیزو ده زیلتا غواړه زه خو بیا لرب نه غواړه لخدای نه بیا غواړه لکنن سبا خل شو خدای نه غواړه بلی چا نه غواړه یو خدای نه غواړه نور لی چا ما غواړه خدای ولی چې خزانو چې کمی رااله دغه سوال صحابی نه څه کوي دا کوم توحید چې نن پنځلسمې صدی چې بیانېږي په دغه توحید صحابه نه و خبر خو شرک او توحید صحابه او حضور ډیر پیدل کدانون خلق بیاړي د توحید او د شرک دعوت چې دا توحید عامولو پاره او شرک ختمولو پاره خو رسول الله علیه وسلم راغلی دغه کار پاره قرآن نازل په حضور دا چې چومره په توحید حضور پایده په شرک حضور پایده دوره چوک نه پیاړي او چومره بیا صحابه په پوی کړي وو دوره تر قیامت چوک نه په پیاړي کچېره نبی نه غوښتل شرک وای بیا به حضور ورته ویل چې غواړه او کچېره نبی نه غوښتل شرک وای بیا به صحابه غوښتي وو او کدا شرک وای بیا به خدای وحی نه و نازل کړي چې ما محبوبه تما لژله شرک ختمولو لپاره اته په صحابه بیا شرک شروع کوي لما دی غواړي لتا دی ولې غواړي نه خدای وحی نه نازلوي حضور حکم ورته کوي صحابي غواړي معلومه دا سوا حضور نه غوښتل له خدای غوښتل دي سبحان الله حضور نه غوښتل شرک نه ده دا توحید خلاف نه ده شوکې چې حضور نه غواړي خو خدای ته پته ده چې ما محبوب ته هر شی وردي چې څوک له ما غواړي ما محبوب نه دی غواړي خدای له کور نه پاک ته خدای له در نه پاک ته خدای له مکان نه پاک ته دا خو چیرته ده نه کنه چې ورسه خدای چیرته وو کور چې ده خدای در نه پاک تا دے خدای در کا غواڑے مصطفی در تبراجی بے شک سبحان با خدا خدا کا یہی ہے در اور کوئی نہیں مفر مقر جو یہاں سے ہو وہیں آ کے ہو جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں خدای کورونا دروازوں نہ پاک تا مصطفی دروازے ترا جدا داس دل کے خدای دروازے ترا سبحان اللہ خدای لے جیانو پاک تا دی مصطفی پلاس دی خدای خزانے تقسیم جی او دا مقام خدای ورده بیا تو ولی زده پتنگیا دا مقام خدای ورده بیا تو ولی دماغ پتنگیا دا موج مروتو تا خوبی علیش پتو بروائی کنا دا دوگو پینجو کالو نمخ چه عمران خان چه وزیر اعظم مانو چوک مانو نو شریف ننه چوک منی نن قیدی دا او وس عمران خان وزیر اعظم دا شلا بد جلا وزیر اعظم وس هر چوک منی کنا ولی دا مرتبه خدای ورکړه وسی چوک نه منی باغی بشمار وسی د قانون د پاکستان نو ای مسلمانه چې خدای چاته چشای ورکی تو ولی زړه پتنګیا چې خدای چاته چشای ورکی بیا تو ولی زړه پتنګیا ته خوشاله را چې شکر دې موږ نبی ته خدای دومره پاور لا ورکړی دی رحمت للعالمین د چې په موږ رحمت نه کوي نور بیا پچا کوي سبحان الله او مسلمانه رسول الله علیه الصلاۃ والسلام اختیار ورکو صحابی دانه ورته چتانه اول غوانه صحابی وای نن خې پکړی دی صحابی وای نن خې پکړی دی وای اسالوکا مرافقتک فی الجنت یا رسول الله واه د دوی عقل نه د دوی عشق نه کی دینه قربان عام جنت نه غواړي وای یا رسول الله جنت غواړه تا سره غواړه سبحان الله مرافقت ملګرتیا چې جنت چې تا سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام دانه ورته فرمایل چې صحابی ما خو ولا چې لا بک جوره غواړي مدینه والے لا بچیر تم زکا غواړي لا بچیر تداسې و بل در دور بدی ورکا بدی یا بل ما غواړي څ لاړ جنت وتا ابیا جنت او چې ما ول جنت نبی علیہ السلام جنت خو بل نور نبیانو پاسي بشک اعلی جنت هوغه ته چیغه چې ما سره دومره غړ سوال ای صحابی دوم را کارونه خو زنه سکوای زو خو یو عجز بے بس بنا چیرې لږ سوال بده کو نا نا وای مسلمان جان بایدار کا صحابی وای اسالوکا مرافقتک دتا مرافقت دتا مل گرتیا په جنت چغوانو یعنی چتا سره حضور تو فرمای او غیر ذالک قبل ارمان دی یار شوا سبحان الله دا خو دی وسو او غیر ذالک دین علاوه دی کچ شای پکاری آ شوا نن ارمان پورا کا وای هو ذاک یا رسول الله یا رسول الله چې جنت میلاو سه تا سره میلاو سه نور چه شاگوان سبحان الله نو حضور دے الله پو عطا سره سلیمان علیہ السلام دنیا خزانه تقسیم واشلے خو مصطفی جان رحمت چو غاڑی جنتونه تقسیم واشلے سبحان الله یا با مجوالے نوائیو جزے انبیاء کو خدا نے دیئے معجزے انبیاء کو خدا نے
ہمارا نبی معجزہ بن کے آیا دیے معجزے انبیاء کو خدا نے ہمارا نبی معجزہ بن کے آیا اے مسلمانہ دغ حدیث پاک تحت علامہ لکاری سے فرمائے ان اللہ تعالی اقطعہ ارض الجنت فیوتی منہا لمن شاء ما شاء وی دین معلوم اسوا چد جنت مزکا اللہ کریم حضور پہ حوالے کڑے دا چی چاتے خوشی او چور جنت خوشی حضور دنیا چی تقسیم وائسی سبحان اللہ سلیمان علیہ السلام پاور او اختیار مجمنو حق دے دنیا خزانے دنیا سرزر دنیا سپنزر تقسیم وائے حمسلل روڈونا سڑکانے حمزند جوڑا وائسلو اللہ اور تفرمائی بغیر حساب تاثر و حساب نی خو مصطفیٰ جان رحمت کمال آ پاور آ اختیار لری دنیا خزانے ہم تقسیم وائسی جنتون ہم تقسیم وائسی سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ مسلمان محدثین دعوائی او تپ اردو کتاب چوائے چورلسم صدی و اردو کتاب چے وی نه نبی تا پتاستا نه ولی تا پتاستا نه دے جان آ نه دے بل چه جنت تا بجه کا دوزخ تا دا سه اردو کتابونه دی وی نه نبی تا پتاستا آ نه ولی تا پتاستا نه دے جان آ نه دے بل چه جنت تا بجه کا دوزخ تا وی انجام پتا چاہتا نستا تی علم نه ورتا منه آ محدثین فرمائی حضور تا خدا دمر پاور وردی چه چاہتا خوشزی جنت ورکا وائی دا محدثین پر شرک و توحید لتا مانا دیر پیدل و مسلمانا تنے خبر مصطفیٰ خبر دا آل حضرت فرمائی بے خبر کہتے ہیں وہی حضور تا خلق بے خبر وہی چخپلا بے خبر ہے ہاں خلق بے خبر وہی چی چوک دا میرباز نات خوان ناس تا کا ودنی اویشی ما تا یوه کیسه کړې وه د ما یو جای موضوع بیان کړی او ډېر ښه مناسبت یې ورسره لږ بیا تاسو ته بیان کړه چې په بایدار سو وایي دوه ملګري وه دا یو لاهور چې اوسېده تفصیل بیا بیا دی کې زیړ انده ګوډه ته بیانو بیا دا بل ملګری ورغوښته و چې ته چکر ته رایسا بیا دا یې لاهور ته ورغلی او بیا داسې کښلي بازارو چې وګرځی او بازار ډېر اوږد بازار ویلی په تېرې کړه دا ملګری په یوې سترګې ډوند وه دا وی باندې روغ و اوس چې کله په بازار تیر کړ تله چرنګې بازار ده ورته ویلی ډېر ښه بازار ده خو یې ولوري دوکانونه وه د بل لوري وکوونه ډېر ښه ده خو دا بل لوري چې وای ورته ویلی ته په چپو یې په دغ لوري و دا سترګه دې دا لایټ تې روغ ولیدلې دا بل لوري تان لیدل دوکانونه خو و نو عزیزانو رسول الله علیه الصلاۃ والسلام ته پته ده موږ ړاندې یو موږ ته پته نه لګي جنتی چوک ده جهنمی چوک ده بیا خلق وای حضور دغه سې ده ته په چپو یې حضور ته خدای هغه سترګې وردي جنتیان په پیژندي جهنمیان سبحان الله سبحان الله کنی بیا حضور چرنګې وای ان الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه دمال مسا امام حسن دمال مسا امام حسین دا د جنت نوجوانانو سرداران دي سبحان الله و امهما سیدۃ نساء اهل الجنه او دی حسن و حسین مور حضرت زہرا دی ما جگر ٹکڑا دی جنت شو جو سردار سبحان اللہ حضور فرمائے المسلم شریف حدیثتا وی ما امت نبا دری نیم شل ازر قصان بی حساب جنت تا جی تی وی آئی وہ کس پتا نستورتا حضور فرمائے ما امت نبا 70,000 قصان بی حساب جنت تا جی وکاش ابن محسن دی حضور صحابی دا چیک سو وی یا رسول اللہ دعا وکا چی خدای ما دغو دری نیم شل ازر نکی حضور دوا تلا سنکڑ پورتا وی انت من هم تل دون یه سبحان اللہ ہے ورتی دعا وکا چه خدای مال درینیم شو لزرو نکی حضور ارتا فرمائی انت من هم کشک تی رایس مسلم شریف ترشکارا کول مازی مواری دا اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد ب
بے خبر کہتے ہیں چا تخپل خبر نستا آوائی مصطفیٰ تا خبر ندا مصطفیٰ تا ہر شی پتا دا تا تا پتا نستا حضور خود دمرا مشتر شولے دی رئیس مسلم شریف پورتکا مدار جن نبوت پورتکا حضور فرمائی جنت دروازہ باولا والزٹا کاؤں سبحان اللہ بے خبر کہتے ہیں بے خبر خلق وائی حضور بے خبر دا حضور خود دمرا ویلی دی وی زبا جنت دروازہ اٹکاؤں فرشتہ خازن چا پلاس جنت چا بگان دی آب آوائی چوکے زبا ورطان انا محمد سبحان اللہ فرشتہ باوائی ما تا دغا حکم دا چا بی با دے ما محبوب پلاس ورکا سبحان اللہ رسول اللہ علیہ السلام خود دمرا بیان کرا دا چا جنت دروازہ با خلاص وزن تو بیا بے خبر آدائی بے خبر حقیقت چا تے رسول اللہ علیہ السلام خبر دا و مسلمانا جنت پیدا چالا مخادا که حضور نو دا جنتونه بچیر تو اے مسلمانا تو دی حضور خبره کوه رسول اللہ علیہ الصلات والسلام صحابی ثابت بن قیس چکل آیتونه نازل سرو لا ترفو اصواتکم فوق صوت النبی ما محبوب آواز باواز نچی گو تفصیل شپږمستمه سپاره چې موجود ده ثابت بن قیس په چیک چیک ژغې ده ولې په غوږو دروند و چې چیک بنو ژغې ده لده په خپل آواز ناروې ده دو ویل نور ناروی چې دا آیتونه نازل سره دای کور چې په زړاو نبی علیہ السلام گوان نہ پوچھتا نہ اکڑا ثابت بن قیس نہ راجی بیمار دا کچو یا رسول اللہ زے گوانیا زے پتر کون چورا غای ثابت بن قیس کو بغر غڑو دا وی ولی زاڑے وی قران چ اللہ فرمائے ما محبوب آواز با آواز نہ چی گو کا آواز مچی کو انت حبت اعمالکم وانتم لا تشرون ٹول مال با متبا برباد سی من جونا روزے حجونا زکاتونا خیراتونا قربانی گانے ہر شب خاوری ریسی تاس تب پتنی ما با آواز چک چک کو ز جہنمی سلام ہر شب خاوری ریسی دی اللہ و رسول الله علیه السلام دی غواړي زیر لژنه ثابت بن قیس پس روز تر گوانده پس اڑادا راغی رسول الله علیه السلام ورته فرمای ثابت اول زړه وې ز جهنمی سلایو تا په आवाज بما आवाज شګاو حضور ورته فرمای ما تردا انت عیش حمیدا وتقتل شهیدا وتدخل الجنه درې خبره وکړه درې ر دی غایب سبحان اللہ وای صحابی ترازی نے انت عیش حمیدا چی زندگی تے رکھے او شہ تے رکھے و دکھ تل شہیدا او دنیا نہ شہید لار سے و تدخل الجنہ او بیا جنت تورس سبحان اللہ یعنی تب زندگی شہ تے رہا شہادت مرگ با مندیا انجام بد جنتی سبحان اللہ سبحان وای ولی یا رسول اللہ حضور زیر ورکت جہنمی نے تو حضرت ابو بکر صدیق پا زمانے چکل ابو بکر صدیق خلیفہ ہو او مسلم قذاب چا نبوت داویا کڑے ہو ابو بکر صدیق لشکر ورواستہ ہو پیغا چا ثابت بن قیس ہم و علت شہادت ہم نصیب سے سبحان اللہ چکم شہادت دی ابو بکر صدیق پا زمانے چکے دن کا ہو حضور مخ چی خبر وروا خلق وای مرگ پتا چاہتا نستا چوک پا چیر تا مڑی جی چمال با مڑی جی چرنگی با مڑی جی وی یو رب تا پتا دا مجھ وی ہاں ہاں رب تا پتا دا پوچی رب چاہتا علم ورد ایغو تا پتا دا سبحان اللہ حضور تا پتا ما صحابی با شہید مڑی جی انجام ورشا تو بیانا خبر دا تا تا پتا نستا حضرت جابر پلار پا جنگ احد چی شہید سا او پلار لش پی ورتلیو چې سبب اول اول ز شهید یې سبحان الله ته بیا چاته پته نستا حضور غلامانو ته پته استا بیا موږ ولې نو سو ویلا یہ حال ہے خدمتگاروں کا سرکار کا عالم سرکار کا عالم کیا ہوگا حضور غلامانو ته پته دا نبی پاک علیہ السلام مسلم شریف حدیث تا وای مالی اراک منکسرا ای جابر اول چه حال دا زد غم جن وینا زړه دې مات تا منکسر دې وینا پریشان والے او یا رسول اللہ پلار میں شہید سو یتیمان واړه ورونه خویندر پاتسلو او ډیره قرضه وه په پلار مې آر پاتسلو درې غمونه ورته یو دي پلار مې شهید قرضر باندې او یتیمان خویندې ورونه پاتا دیغه بوج په ما باندې رسول الله علیه السلام ورته فرمایي زه تا ته زیره نه قدر چې تا پلار رب سره چرنګي ملاقات وسه وای ولې نه یا رسول الله زیره راکا چې لږ خوشحال سو مطلب یې داو غم جنیو رسول الله علیہ السلام ورته فرمایي الله کریم چې چا سره خبرې کړې دي په پردې کړې دي الله کریم چې چا سره خبرې کړې دي کلام یې کړای دا په پردې موسی علیہ السلام سره په کوی تور کړه خو په پردې موسی علیہ السلام خدای لیدلای نه دا وای جابر رب چې چا سره کلام کړای په پردې کړای دا خو تا پلار سره په جنتو چې رب بغیر دې پیدا خبرې وکړي سبحان الله الله اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد
زندہ باد زندہ باد زندہ دے تا پلار سر رب بغیر دے پردے خبرے اکڑے اور تے ویلا تمنا علیا او تیک تو ما خوا ما تخپل تمانا اخپل خواہش اخپل ارزش شکارا کا ظاہر کچے زی پورا کان وے جابیرا تا پلار اور تو ویلا اولر ما تا توجہ ہمرا کا جنتو نے چیر تا دی وہ آسمانوں نا پاس چی کما گفتگو دے اللہ کریم او دے حضرت جابیر لار حضرت عبداللہ پا منچے کے دا مصطفی مدینی چاروی سبحان اللہ آسمانوں نے پاس جنتوں نے ہم ونی او دے اللہ کریم کلام دے حضرت جابیر پلار سر آہم اروی چکم نبی دمر لرینا کلام اروی آ نبی لب دکھ جینا چنا میں دا لابیزاری نہ مدینے چے ما درود و سلام اور ودا اسے سبحان اللہ چ کم نبی تمرا لری اسمانوں نہ پاس آ منظر ل مدینے نہ لیدا اسی آ نبی ل گنبت خضرا نہ پ دو حق دے ابی زردہ میں فلہم لیدا اسی سبحان اللہ سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر ملکوت ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں سبحان اللہ وہ دو عرض وکو یا اللہ ما نور تمنا نستدا نور خواہش میں نستدا زڑ میں دا واڑی چھ بیا میں دنیا تا ولجے او بیا دیتا پنام باندے خپل جان قربان چھ بیا دیتا پنام وین توئے کو شہادت تا ملاو سی اللہ کریم تو فرمائے عبداللہ عید جابر پلارا دا خما لقد سبق منی انکم لا تعودون یا انہم لا تعودون دا خبر خو فیصلہ لاما مخ چکڑے چھ اور دنیا تنا رائسو بیا بیا واپس ہو نو چه خدای چه ویلی آغا سیغا چه فرق نراجی نو کم کلام چه جنتو چه اسمانو نپاس که دو مصطفی عربی نو حضور تا پتا دا کنا چه ما اومتی کم جی دا تلای دا سبحان اللہ بی خبر خلق بی خبر آوائی حضرت معیز چه کلا وفات سو دنه و غلطی سلیوا ایغه غلطی د ته سزا میله اوسلا پیغه چې دای وفات سو خلکو خبره پسه وکړي وې دا غلطی چې دنه وای ښکارا کړي دا سزا بده ته نو میله اوسلا دا شمار کنه کومندو حضور منه کړو وې ما غلام حضرت معیز پسه مژغه جو د داسې توبه کړي وا کل کائنات گناهګارانو باندې د توبه تقسیم کې دغه توبه کافی ده سبحان الله و انه لینغمس فی انهار الجنه او ما غلام معیز پسه مژغه جو ذل مدینه نبینو ما غلام معیز دی جنت پنیرو چه آدا روان دلمبو وی سبحان اللہ بے خبر کہتے ہیں بے خبر خلق وی مصطفیٰ تا پتا نستا کنی مصطفیٰ جنتونا ہم وینی حضرت معیز وینی او دمرہ وینی چه جنت نیرو چه لگیا دلمبو وی دغ موضوع باندی بازو چورا وجا غیران دا جامع حدیث پا پیش کن مشکا شریف چه موجود ده دغه ملګانه هم وای رسول الله علیه السلام روته شیلاس مبارک چه رجستر ده اکین لاس مبارک چه یو رجستر نیولا ده یو کتاب ده صحابه ته فرمایل تاسو ته پته ست په دې کتابو چه چه شای دی صحابه ورته الله و رسوله عالم الله دې الله رسول ش خبر ده عزیزانو نن دې دغه دور دا هم یو فکر او سوچ او ذهن ده دغه وخت چه وی چی چوک چی خبر تر نپوشتنا کی اجواب ندرجی بیا داس ورتا چی خدای ش خبر ده داس ما ورتا چی خدای خدای رسول ش خبر ده وی خدای رسول ما ور سره یادا صرف خدای یادا صحابه په توحید ډیر پایدل کدانن وال صحابه ورته الله و رسوله عالم خدای خبر ده خدای رسول ش خبر ده دا دې صحابه طریقه وا الحمدلله دا طریقه نن مشت خدای نصیب کړی ده او چوک دے صحابو پا طریقہ ایدا دے نہ ڈارے جی چوک دے صحابو پا طریقہ ایدا دے نہ خفا کے جی خفا کے جی دے دانور او مسلمانا رسول اللہ علیہ السلام تو فرمائی آئی دے ما صحابو دا شیلاس رجسٹر میں چی دا تاسی بینو دے چی دے کلو جنتیانو نامون علی کلی دی سبحان اللہ دیغو پلارو نامون علی کلی دی دیغو خاندان قبیلے نامون علی کلی دی او دا کین لاسمی کوم کتاب او رجسٹر دا پدې چې جهنمانو نامونه دی دیغه پلارو نامونه دی دیغه قوم خاندان قبیله نامونه دی وای توای یو کس پتا نستا مصطفی ته کل کائنات جنتانو پتا استا پلارو پتا استا نامو پتا استا قومو پتا استا کل جهنمانو ورته پتا دا نامو پلارو قومو ورته پتا سبحان الله الله اکبر یا رسول الله
یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. مسلمانا رسول اللہ علیہ الصلات والسلام اختیار تر سلیمان علیہ السلام پا مخت خبر ملیغ جا شروع کرده و سلیمان علیہ السلام دنیا خزانه تقسیم وایسی خو مصطفی چی او غواری جنتون هم تقسیم وایسی. او زکا خوال حضرت عظیم البرکت فرمائی خو مصیبت داده چی مش پشتان پا اردو بانده نپیاری اول زمانه تر وشان. اعلی حضرت عظیم البرکت فرمائے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تا تعالی کریم دمرا پاور در کڑی دی تا تعالی کریم دمرا طاقت او اختیار در کڑای دا چی یو اعلی حضرت امام احمد رضا خان بچی او دیدو گناہو نبچی ز یو کسی چمرا گناہ باوکن چمرا گناہگار بسان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تایوی اشاری چی دمرا طاقت تا که قیامت پر وجه داس خلق ولاړ و گناهگاران او چا باندې جهانم فیصله سلی اتی و داس اشاره و که جنت طرف تا چه دا جنت تبون جو تاپی وی اشاره باندې پلکون و خلق جنت تطلای سی. سبحان اللہ یا رسول اللہ بیا و اشاره مشترا کوا چه دا داله بون جو علی حضرت فرمائی ایک مائی کیا میرے عیسیان کی حقیقت کتنی ایک مائیں کیا میرے اس یہاں کی حقیقت کتنی مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا. سبحان اللہ یا اس لئے اسے ما گناہ بچی پسون و لکون و خلق دیتا ہے وہ اشارہ جنتیان بجور سے سلیمان علیہ السلام پاور مجمانو خو مصطفیٰ حقا پاور لری دپی وی اشارے باندے پلکونو خلق جنت تطلائی. سبحان اللہ سبحان اللہ داغا سلیمان علیہ السلام روان دا تخت پا ہوا دا سورہ نمل چھ موجود دا حتی اذا اتو علاواد النمل قالت نملتن یو میجیو ویلا یا یوحن نمل آئی میجو ادخلو مساکنکم اخپلو غارو تگرسو لا احتمنکم سلیمان و جنودو. سلیمان علیہ السلام آدی دل اشکر مونی چی تڑی سلیمان علیہ السلام چمرا لرے و دری میلا لرے و شپجو کلومیٹر لرے و پشتو چو بیچرانگی تر شو چو رفاس لدلتا مولی سب و کلومیٹر دا میخانی تا گورا تاسی میخانی وگنو چه دل تا تاسو کلی چه میجای خبرو کی میخانی خلق یاروی یا چلو میجی پریردو زپو لوڈ سپیکر لگیایم پا ساوند دل تا با دیر نازی چه نیاروی امیر بازا دیر با دل تا نازی چه آسی ما تا گوری زین بیا پتا نستا چیر تایی واس نو ما خود تر تیلیو چلو وکلو با مباس خبر دیو کنور نی دا بابا خو خدای پلاس را کړای دا هغه یو ملا چیرې تلای و کلی ته بیا نور ټول لاړه یو کرسی خو ته ناس وزړلې ورته له نور ټول نه لاړه او تقریر مې اثر نه پوه کته چې تر ته ناس وای دا کرسی ما د ځوان چې چمال بچی ګیډه چې دایوس تقریر دې نه متاثر کړای نو کنور نی دا کرسی وال خو نه سر نه تلای. عزیزانو زپ لوډ سپیکر دا د لګایم خو چې لږ دغه تاسو کلی خلک پی چې لږ په سیټ باندې لا کمرې چی کې دای سي د ما आवाज نه اروي میژای بچ شای دی میژی به خبر چ شای ا میژی پته نست زب چ شای د پښتو وای کین کوی کانګریزی راغی دا دومره کمال تا سنس خو ته خو چوک بیا زب معلومه کی د سنس دانان ډیر دا ولري ک غوښت مننه اور واچو خبر بیان وری چې میژای وای چې نه په زب پیارو نه اروا نه په باندې پیارو وو کیلومیٹر تقریبا میخان لور سلیمان علیہ السلام دا په هوا روان دا دلت میجی پمزکه میجو طویل غارو ته ګرڅو چې ومن چتړي یاد لشکر روان دا ال تعالی فرمای فتبسم ضاحکم من قولها سلیمان علیہ السلام ال ته میجی خبره وار و دا وی خاند. سبحان الله او نبیانو خندا تبسمی صرف سنډي مبارک وشوري وی خو زی حرکت ور کی چې پتو لګي دا سړی لکه خان دی आवाज نه کوي. سلیمان علیہ السلام دا معجزه مجمنو سر پسترگی تسلیم او چه دری میل لره شپجو کلومیتر لره میخانی نور لره دی میجی خبر آواز او زبان دی پیزنده او پا مفهوم مطلب پویسا ویار ویدلا دا سه سیه وار ویدلا چه وی خانده او چه کلا بیار ورسه دو بیا دا میجی تا اویلا
چه نمیجا چه تا نورو میجو تا ویل چه غارو تا گرد سو چه سلیمان و ددلش کرمو ونه چه تڑی زد اللہ نبیم بیتا پا ما دغا کی دادا بی میجی چه ورتو ویلا ورتیلا ما خالی داسی ندی ویلی چه لشکر روان دا وو مو چه تڑی ما ور سر ویلی دی و هم لا یشعرون لا یحتمنکم سلیمان و جنوده و هم لا یشعرون ما ورتیلا میجو ننه گرد سو روان خو نبی دا نبی یو جناور تا تکلیف نور کئی میجی تا نور کئی خو چه داسی نی و هم لا یشعرون چه بی خبری چه منو چه تڑی چه بی توجهی چه چه توجهی دی لشکر دا که دای سیمزکه طرف تا توجه نو کی ما داس ندی ویلی دا خو ما تا پتا دا چه نبی ور توجهی و علمی و میجی دا تکلیف نور که سبحان اللہ او کتابولی کلی دغ ادب پا وجه چه دا هم لا یشعرون تکای ور سراو که چه بی خبری چه منو چه تڑی یعنی چه ور با خبری وی او توجهی بی اخو نبی دی خدای و میجی دا تکلیف نور کهی وی دا دغ میجی چه ادب وکو طول و میجو مرکا وکڑا چه نن نباده و دی مج ملک او سردار دغی سبحان الله وی مسلمان چه میجای دی و نبی عزت وکی خدای سرداری ور کی تخو انسان دی مصطفی و متی کتا دی خپل نبی عزت و کتا تا بخدای سرداری عزتونه چرنگ نظر کهی دنیا چه با عزت در کهی کبر چه با دی عزتی او حشر چه با دی عزتی ولی تا خبر لال ایمان و ندار ویدلی چه دی موسی علیہ السلام قوم کاس چه سل کالا چا پنی که چاره نولی دلی اچه مرسو خلقو پا ٹپ واچا خلقو گورا مجھے لکو چه تاثر ویدلی چه چاچوک پا ٹپا چاولائی دیر گناہگار دی و چه دا دو پا ٹپا چاو دا خوبا چه گناہگار وکانا چه دومرا بد چه کپنا غسل لائی که نو گانا دیر چه گناہگاری مجھوئی کن دی امید ورطا لرو موسیٰ علیہ السلام تا خدای وحی وکڑا چه تو ورسا غسل ور کا کپن ور کا جنازہ تا پو موسیٰ علیہ السلام اولو العظم رسولانو چه دا چه راغائی قوم نے پشتنا وکڑا چه والی مو پٹا پچا والای وی سل قال عمر چه مجھ دای پنیے کے چارے ندلی در مسلمان چه موسیٰ علیہ السلام غند نبی موجودی یو خو یو عالم ته سړای نور نږدو کیږي لای وو ولی ته لا پیر ته ش سړی ته یو سړای نور نږدو کیږي د برکت ناسلی وی دا بدبختای دا چې موسی علی السلام غونډه نبی چې خدای په کوی ترش خبره ورسره کوله او معجزات ورو او دریاب دولس لارې کو خلقو ته دریاب ورته درو لارې ورته په چې جوړ کړی دومره کمالات خلقو لیدلو او لکانی نه دولس چشمه خلقو ته روانې کړی و بیا زندې شول لاس به ترخ مبارک تا ګټ کچرو بیا واسو دا سرنا بیا کوله لکلمر عجیبا عجیبا کمالات اشکار کوله دای بیان ورته خو بدبختای به په ظاهره خلقو دغه فیصله ولا پټه پیا چولای موسی علی السلام و یا لا ما ټول قوم گواهی کوي چې دا سړی خو بد کردار و سلو کالو چې مو پنی کې چارې نه دلی دلای اته وای چې غسل ورکا کفن تو ورکا الله کریم وحی واسطولا چې تا قوم گواهی صحیح ده تا قوم گواهی صحیح ده سلو کالو چې واقعي چاپو نیک چارې نه دلی دلای خود چې و خو بایو د چې یو صفت وو چې تورات اخلاص کو تورات چې بیا چې د ما محبوب نام واروي د چپ پکا پسترګو بیا چېش سبحان الله تورات چې د مصطفی ذکر وو وای د ما محبوب نام تعظیم به کو په دې وجه می سلو کالو ګناه ور معاف کړو او تا تمی حکم وک جنازه په وکا او جنت چې می درې نیم شله هورو سره د دې نکاح وکا سبحان الله تعظیم جس نے کی ہے محمد کے نام کی تعظیم جس نے کی ہے محمد کے نام کی اللہ نے اس پہ آتش دوزخ حرام کی سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد آدی موسیٰ علیہ السلام امتی وہ او تدی حضور امتی ہے او یغ دی حضور نام عزت کڑاو او سل کالا گناو چه تیرو کت دی حضور ذات عزت احترامو که تا تب جنتو نا چرنگی نمیلو که نوی مسلمانا ادب زده کدا سی جلسو چه میجی ادب وکو خدای سرداری وار کڑا تا دی حضور امتی تا تب خدای سرداری در کئی بس دغی کسی بانده با تقریر ختمو کو سلیمان علیہ السلام دا طاقت دی سماعات دمرا لرنا دا مجمنو خو مصطفی اروی دا طاقت و معجزه لدینا پا مختا رسول اللہ علیہ السلام پا مزک جلوہ فروز دا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی نے روایت دی حضور تروز ہوئی وی نبی علیہ السلام سر پا دغیر وجی جبریل امین ناستو او فرشتہ چوک نسلی دائے اکویل دا خیری عمر چی بڑا اندیجی حضرت عبداللہ ابن عباس جبریل دلو زکا خیری عمر چی دن نظر لار
یو نبی دا شان دے چی فرشتہ وینی خود نظر نسیت لائے فرشتے دمرا پاور دی دمرا نورانیت لری حضرت عبداللہ ابن عباس فرمائی جبریل امین حضور سرناس ہو پاسی وواز اس نبی علیہ السلام فرفع راسہو حضور سر پور تکو استمع نقیزا من فوقی حضور لپاس نواز واروے دو بیعو فرمائی لحاظا باب من السما دا دی وی دروازے دی اسمان دروازے آواز دا آواز دے فتح اليوم لم يفتح قط الا اليوم حضور فرمائل دانن خلاص اصلا نن مخ چه بی خلاص اصلا نده او دین ایو فرشتر نازل اصلا اهم نن دنیا ترالا دین مخ چه مزک مخ تبیا نده را غلی اسمان چمره میلا لره ده دری میلا کل اس میلا پین جس و قال سفر ده اسمان تا چورا میخانی نتردق جی چو سو و قال ده دل تو خلاص منٹو چ سڑا رسیڑی پنجو منٹو چ رسیڑی لا دی گنی ما گھنٹہ ولا گیڑی چ پیدل گھنٹہ دی ولا گیڑی دو دی ولا گی سلیمان علیہ السلام ار ودا طاقت مجمنو خودری لو ملو وہ کلومیٹر نے ادی می جواز ار ودا مصطفی جان رحمت مسلمان اخپل نبی ار ودا طاقت او معجزے نے جان خبر کا حضور پمز کے دا ال تدی اسمان دروازہ خلاص اسلا حضور دروازہ وینی ہم بے زندی ہم فرشتہ چ زندر اتلا آ وینی آواز ار سبحان اللہ دور و نزدیک سے سننے والے وہ کان کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام ہم یہاں سے پڑھے وہ مدینے سنے ان کی اعلیٰ سماعت پہ لاکھوں سلام سبحان اللہ سلیمان علیہ السلام لرے نارویدل و مصطفیٰ پہ کروڑوں ملانو لرے اسمان دروازے آواز آرہی ہاں مسلمانہ تا کلی چی خو خلق وای زی پیغمبر غونده ماد وستر گی دیا نبی دوستر گی ماد ولا صدد ولا سماد وبشه بس مش غونده یو بشر و یو انسان و تاسو اسمان چی چو دروازه بینا بی زروالو اسمان چی چو دروازه بینا در دربینان دی خلق ورته و لگه ای کپ چی ویلی دلی رسول الله علیه السلام کل اسمان پر نظر چه ده سبحان الله او دی اسمان کل دروازه ده پر نظر چه دی او کومه کومه دروازه خلاص اصله ده داور تا پتا ده اداور تا علم ده چه ده حق دروازه ده چه ترنه نه پوره چه مال نه دنیار جوڑه ده ایغن ارواخله ترنه وجه پوره نه ده خلاص اصله او فرشته آل تا لدروازه روزی حضور مدینه چه سرور پورتا که پا اسمان فرشته اولی ده او طول فرشته پیزندی خط ده پیزندی چه ده اغا فرشته ده چه بیا دنیا مخته نه در آغله کنور تفصیل نه در جی نو دا خبر خو چا تک واسی چې چوک وای زین نبی غوندې ما د سترګې عدد وسترګې ورته ما په وجو دوه فرشتې ناس دي ویني کی امیر باز ملګری غوندې نیم دوکان ویني نیم نه ویني تاسو هم په وجو وس دوه فرشتې ناس دي کنه دي ناس دي کرامن کاتبینی غته وای په شی وژې ناس ته د آشې ګړې لیکي په کینې ناس ته د آ بدګړې لیکي چیرې مولي دلی دي دوربین ورته ولاګو بیا وینو لاس ورو گوته ورو نپ بانده پیجو نیوینو تا ما پا وجو نیسته دی دل تا مخامخ ورطا گورو نیوینو شپار وجده چا وجه تا گورو نیوینه او مصطفی جان رحمت سر پر تا کهی لاسمانو فرشتر وزی حضور پیزن دی وینیه اداس ورطا پتا دا چه دا اغا فرشته دا چه کل کائنات چه مال نر جرسله لا دنیا مزک مخت دا بیانه در آغا سبحان الله بیدی حضور نظر تام آغونده دی حضور ار بیدی تام آغونده او چې کوم نبی دومره لره نه فرشتہ لی دایسی آن نبی له مدینه نه نزدو نه دا بی زر می فل لی دایسی او چې کوم نبی دومره لره نه دی دروازه آواز ار وی آدیا بی زر درود و سلام آواز مدینه چار وی دایسی سبحان اللہ اسمان تا پین جس و قال سفر دا مدینه تا پین جس و قال نه دا مدینه تا چلور گنٹه لگی جو مدینه تا چار گھنٹے بیس منٹ چه دا فقیر رسے دلائے دا سن 2016 چه نو چار گھنٹے بیس منٹے کا پینج گھنٹے کا شپش گھنٹے کا لس گھنٹے کا سل گھنٹے کا چه پینج سو وقال سفر دا آسمان تال تا دروازہ خلاص اسرا او بیا دروازے آواز عام آواز دا دروازے آواز او الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ عام آواز نہ دا دے حضور درود و سلام آواز دا دے محبت آواز دا آبے حضور چرنگے ناروی سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد وہی نہ دل تا درود موایا دل تا ناروی مدینے چھے بے آوایا دل تا موایا مدینے چھے وائی ولی دل تا وائی ناروی ال تا اروی تا چرنگی پتہ ہو لگے دا چھے دغ جنے ناروی اغ جنے اروی
دا کوم کتاب چې لیکلی چې دغ جنیا ناروی او دا کوم کتاب چې لیکلی کموش دا خبره وومنو چې چلو نبی علیہ السلام له دغ جی درود ناروی نو دې دا مطلب چرنګ چې درود ما وایا هاي حضور دې ناروی خدا خیر وی کنه که خدا یې ناروی دا خیر وی کنه نو چې خدای یار وی موږ نام اعمال چې بلی کلی فرشته یار وی موږ نام اعمال چې بلی کلی قیامت ورځ به پیش شي چې یا رسول الله دغه متانو پتا درود ویلای دا نو دا کومه ضروری ده چې حضور به یار وی او کازور نار وی فرشته مقرر دي دا خو منی کنه چې فرشته درود ورسی نو چلو تا په مذهب چې خپل نار وی فرشته خیر وی فرشته ولي کې حضور ته ورسی دی په دغنه اتوای خو او کده نیت نستا ده او کده کنه لار خوسته دی او پا جان خبر نه کنه خدای خو عالم الغیب ذات تا خدای تا پتا واشه داس خلق پر اجی ما پا نبی با درود سلام نوی داس کار تر سرکڑای دا چه خدای فرمایی تو کوا ناره کوا پریجا درود موایا خوزه با دی پینجه وقت جمعات تر اولمان او نیت با تر بانده تنا الحمد با تر بانده وایان رکو با تر بانده کوان سجده تا بجه چه کل اطول ذکرون وکه اپ آخیر تحیات چینه بیا بطرتین چه تا پلار بیا و یت تحیات لله و صلواتو و طیباتو السلام علیک ایوها النبی و رحمت الله و برکاتو ای نبی پتا دے سلام یا رحمتو ندی یا برکتو ندی سبحان اللہ فتحیا بده چنا وای بیا اچنی وای المونج دنه کی ولی تحیات ویل واجب دی تحیات ویل او واجب چه پس دیا پریر دل مونج دنه کی او چور لسمه صدای والا چل نی وایل مونج ده خراب ایجی چه وای ای وره دیا کی ده خراب ایجی ولی تا کی ده چه شرک تا اس پا کمشا خراب ایا لحاظه تو باوکر ایسا پا حضور درود سلام ویل شرک کنه دا شرک با بیا پلمانجه چه نو که دا شرک بیا خود چه کن منجونه نکه یا پا گتی چی دی گنانگار دی مشرکان خود ندی کنه اموش خود بیا شرک کرای دا لکه یو مولی چه مسئله کوله چه چوک پلمانجه و داری اکزایی کی دوم رزر کالا با جانم چه تیری یو کس چی سورتره مولی چه شکر دیزو کو پا داری دلائنه دا خوی خو پاره چه پا داره دلی آفیزو خو که پا داره دلانه نو بیا خو آقا پا گتی چی دی چو کلمونج کبی نو وی السلام علیکه نوائی نو بیا خو که مشرکان سلین خالی گنانگاران دی مش خو بیا علی اسلام پا وطلی بیا خو آل مجنه گتی جسلو و مسلمان کم شای پلمانجی چنه نتوائی بیا چلمانجی سلام واره بیا چرنگی شرکسی کچیره السلام علیکه کاف حاضر پر راجی دا مش خل دلتو یا رسول ما یا حاضر پر راجی یا حاضر پر نراجی دا خبره وارو یا حضر دی پارا کچا دا کتاب ما تشکارک لک روپی نام باور کون کچا دا شکارک چه یا حضر دی پارا راجی لک روپی نام بیادا کون شکریہ بیادا کون یا حضر پارا نراجی یعنی دا پارا راجی یا آواز پارا راجی چه چا تا آواز کیا ربی چه پا یا سرا بیا کیا او دا کتابو لیکلی اغا کس کا نزدو و پا یا سرا آواز و تکوائی سیا کلر و پا یا سرا آواز و تکوائی نو یا الله ویل روا دی خدای لشاره گرنیز دو دا یا رسول الله ویل روا دی اکنی وی پلمانجه چه السلام علیک ایوها النبی او یا نبی او یا رسول الله دار بی چه ومان اللہ دی سبحان اللہ دلتا قضی علمی خبرو کن بیا باوام نپا پیاری ایوها پس راجی چه منادا معرف بلامی او دا ایوها کرینا پا یا بانده دا اصل چه یا ایوها النبی و خو ایوها موجوده دا دی یا ضرورت نسته دا السلام علیک ایوها النبی چووه دا داس دلک تاویل السلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ سبحان اللہ نو یا وای او پا حضر سی غیصر وای او مسلمان دا غفظ علی عمال چلی کلی دی نور و حدیث و کتابو چستا چه اللہ کریم رسول اللہ علیہ السلام فرمی خدای و فرشتہ پیدا دا کل کائنات آواز ارویدہ طاقت وردہ و هو قائم انلا قبری ما پا قبر فرشتہ ولاڑا دا او کل کائنات چی چی چوک درود وی دا فرشتہ اروی سبحان اللہ او بل حدیث چی تفصیل دا ورسرا چی ایخ سڑی نام پلار نامی اخلیات درود ما پا مختی توفی چی پیش کئی ای مسلمانا دی حضور پا قبر فرشتہ ولاڑا دا دی ما مصطفیٰ در خادم او نوکر دا دی حضور خادم دی ما درود دروی یہ حال ہے خدمتگاروں کا سرکار کا عالم سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد
زندہ باد زندہ باد او دل تن پمسکے دے اسمانو آواز او چکل حضور جنتو تلاڑو معراج پشپے سیر کا واپس را گئے بلال تو اے بلال تو چا عمل کوے انی سمیتو دفن علی کا بین یدی فی الجنہ وے تے دلتا مکے مدینے گلے چ گرزے دے دتا قدمو آواز ما او اسمانو نے پاس اسمانو چار وے دے سبحان اللہ کہ قوم نبی پمسکے اسمانو آواز اروی او جنت تلاڑسی دمسکے آواز اروی نبی دی ابی زری درود و سلام مدینه چاروی دایسی سبحان اللہ او سلیمان علیہ السلام دری ملین اروی حضور پا کروڑونو ملانو لره اروی بیا با مجول نوائی دیئے موجز اے ام بیا کو خدا نے دیئے موجز اے ام بیا کو خدا نے ہمارا نبی موجزا بن کے آیا دیئے معجزے انبیاء کو خدا نے ہمارا نبی معجزہ بن کے آیا دیئے معجزے خبر آغا دا خدا مگن بے شک چھ بندہ دے نور کل وارا صفات دی پر اختیاو دا خوشی خبری کموش بینوش پی بختم سی روجی بختم سی دی موش علم بختم سی خود حضور صفاتونا شانونا یار زندہ صحبت باقی انشاءاللہ کا زندگی و پزم دو ارتی سبادا بیا با انشاءاللہ دا سمی فلو چیتا